السلام علیکم امید لرم چې ټول یاران دوستان بخی روغ جوړی ګران کوتن کو زو بلال دا ټیم روان یو بیگا چې راغلو اسلام آباد نه او اوس مونږه را پاسې دلو نه وخت ټیم تقریبا 1:02 بجې غینه بعد مونږه ناشته وکړه او اوس دا ټیم مونږه روان یو ایونت لا نو ایونت سو پروګرام دی مونږه انوایټ کړی یو نو ورزو زو بلال تاسو ان شاء الله په خبرم خایو نن باران ډیر تیز شو نو په خبر موسم هم ډیر زبردست شو ماشاء الله او تیر بلاګونو مزدار کنه هغه پشاور زلمی والا چې کوم بلاګ مونږ اپلوډ کړو بیا پس اسلام آباد والا ډیر خوارې کړو ګور شیر کوي پوښوي او کنه بلاګ شیر کوي ګور مونږ ډیر خوارې کو او چې دا خوارې ګور چې تاسو شیر کول سره مخکې بوزي نو ډیر مې ربانی به تاسو ان شاء الله وزو په خبر ګور یو بیا ډی ایچ ته رښتیا ډی ایچ ته ښه صحیح ده ان شاء الله ډی ایچ به درته خایو ډی ایچ کې ایونت نو ایونت به درته خایو ښه زموږ سره وسی مونږ ورسېدو امن چوک ته امن چوک ډېر زبردست ښکاري او ښکلې ښکاري تاسو یو ګورئ باران شروع شو اسلامیہ کالج سره یو نره نره باران سٹارٹ شو بیا ډیر زیات ان شاء الله رو رسیدو لږ مزل نه لږ زه خو فرسٹ ټایم راغلم ډی ایچ ای سایډ ته خو ماشاء الله ډیر زبردست ښکلی ځای دی یاره یو کور اخیستل په کار دي دلته چې دلته مو اوسیږي ښه کله څنګه ځې څنګه والله چې ډېر زبردست وو داسې باران هم څه ولیدی هی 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 دلی دی خامہ خا بغیر دی السلام علیکم چتریانی چتریانی زان دا پے ہو گئی بیا سی اوز کلا ماشاءاللہ سگر افشان السلام علیکم لڑی السلام علیکم مصطفی کیا حال ہے ٹھیک ہو اللہ کا شکر ہے جوڑ سنگے پیسے تو کا فنکشن او شوز چیک کلا لا ماشاءاللہ ماشاءاللہ لا شوز چیک کی ماشاءاللہ بس دا انسٹاگرام دا بندہ فائدہ دل درکی نور بس اوس مونږ وروته باران ډیر تیز شو دنه نو درې دوکه په شپه مولا غولې خو اوس واپس زو گاڑی لا چې الته با ویټو کو ویټ نه بعد با ها ویټ نه بعد بیا راځي چې کله باران نو درېږي دا ایونت ګورو چې باران ډیر تیز ایونت ما ته خرج پوسپون شي سوکران شي او باران نو درې دونه بیا مزو کې ان شاء الله الله دې ودرې یاره دې خرچې مرچې کړې دې پزان ما دې او به دلته سنگران ولا راځي نو خامہ خاتم چې لګودريږي دا باران ډیر وخی وګوره مونږ ګاډي کې کیناستو خلک هم را روان دي ګاډو کې کینی واپس باران حالات خراب وای رو دا خلک نه ټول روان دي
اله سين ستارت شون لا لا محمد اسامه اما زيب زي سوق ده بارس ما لاس كده ظالم بچو زار کو سنبال در زوي كده عثمان امرو رسیدو زهیب امراغو افتاب امراغو انشاءالله بس ایونت شروع کیگی بس تاسو وګورئ زما ایونت دا څه خاص نه خوخی خو زه د عثمان د پاره د بلال د پاره د زړه خو کېدو د پاره راغلی یم او کنه خو ډیر لیټ شو ډیر جات باران د وجه ایونت ډیر لیټ شو نه تو جانې نه بس دغه رورا گانے سٹارٹ تھی اس مالا سمجھ نہ رہا ہے نو انٹرسٹ بس گانوں سارا اب تا بمزہ اور ڈیرا ڈیرا زیادہ مزہ ہوگا بس اگے لکھ پلے گانے بہ انشاءاللہ من گوز چر دسو خو مڑا بس علی کی گودی دینا خزو او لگ لگ ڈیرا نہ کبھی نہ عثمان رازی بچا دا ایونٹ ختم شو او لک شانتی می لاسٹ کی انجوائے کتا پختو گانا پکے و نظر میں خوشحال شو او لگتا اور اتا شو پکے لگے مزے چرچے مو کی او اس پزولے کی خورا کی چھا کی بو کو او بس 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 نور خپ ہوئی ائی بس مونگر اگلو سٹریٹ فوڈ ہے تا بات تا دل تمر گری وچ سخورا کو انشاءاللہ گور چ سخرو غتا ست خایو اسی گورم اسی گوری اسی گوری اسی گوری مونگا دا ٹائم واپس روان یو روٹے مونگا او خوڑو بس زو او د کیګو بنا وخت د یونیورسيټي روډ باندې هیڅ نشته ته کی تورې تیاری دي بس یو دغه بایک ولا را تخکاری نور سو کم نشته نو امید لرم چې تاسو ولا خوخ کړی خاط خوشاله به ټول سید الله پامن نیکسټ لاګ انتظار کوي.